أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله مولانا العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. دا مبارك آيات دي إسراء سورة أو يام آيات دي وبديك هم دي إنسان لامتيازاته لخيغنه لفزائله صحة یو ستر فضیلت یادیږي په دې آیت مبارک چې هغه د بني آدم تکریم او عزت ده، ځانګړی تکریم او ځانګړی عزت ده چې الله تعالی ورکړی ده. په تیر درس کې مونږ د انسان د ښایست خبره وکوله، د ښایسته څیرې، احسن تقویم او احسن الصور، صوركم فأحسن صوركم، أو لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. دي خايستة ودي خايستة سيري دي خايستة باني چه خبر الله پكي ألتا رسيدلي وچه زين علماء ويلي وچه كچا قسم وكاو چه كمي خزا تر هرتسن خايستة نوا، نو تر سپوږمۍ ښایسته نه وه یا تر لمره ښایسته نه وه، نو دا د طلاقي. نو ځینې علما ویل چې بس دا خبره صحیح ده، ځکه چې الله تعالی انسان تر هر څه ښایسته پیدا کړی ده. کوم وخت کې کوم خلیفه لکه چې داسې خبره کړې وه، بیا زیاتو علما خو ورته ویل چې بس ښځه دې طلاقه سوله. ښځې ته ویل چې که ته سپوږمۍ نه ښایسته نه یې نو زه ته طلاقه یې. سبا خلق حیران سوی چې دا هیڅ خبره کړې ده. یو عالم په نامه د ابن اکثم یادیږي، بیا هغه ورته ویل چې بس طلاقه نه ده، هغه ښایسته ده، انسان ښایسته ده تر هر څه نه، تر سپوږمۍ نه او تر لمر نه او تر هر څه نه. نو د ښایست خبره په تیر آیت کې راغلې وه. په دې آیت چې د انسان یو امتیاز ده الله تعالی ورکړی، ښایسته صورت، ښایسته بڼه، احسن تقویم، ښه بدن، ښه اندامونه. په دې آیات کې یو بل عزتمندي، تکریم الله تعالی یادی چې ما انسان ته تکریم ورکړی ده. او دا هم په ډیر تأکیدي عبارت سره، ولقد کرمنا، لکه چې هلته ویلي ولقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. لقد خلقنا الانسان، وبخي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. دلته معنی عبارت وی لقد، ولقد كرمنا بني آدم. فتحقيق سرا منغا عزت وركليدا، كرامت موركليدا، كرم موركليدا، شرف يوياد موركليدا. بني آدم دي آدم أولاديتا، آدم أو دي آدم أولاديتا. وحملناهم في البر والبحر، أو منغا دا بني آدمان پورتكدي دي په ځمکه او په وچ او په لمده کې دوی ته مو سپرلۍ ورکړې ده. په بحر کې هم ګرځېدای شي او په وچه خو ګرځي. یعنی وچه او لمده ټول د دوی په واک کې ده او د دوی تر اختیار لاندې ده. ورزقناهم من الطیبات، او موږ دوی ته روزي ورکړې ده له پاکو سوتره سوتره شیانو نه، پاکیزه شیان، پاک شیان، حلال شیان، سپیچلی سپاک سوتره شیان. وفضلناهم، او دوی ته مو غوروالی ورکړی ده بني آدمانو ته، علی کثیر ممن خلقنا، په ډیرو هغو نورو چې موږ پیدا کړي دي، په نورو مخلوقاتو باندې تفضیلا، په یو ښکاره غوروالی امتیاز سره مو دوی ته فضیلت ورکړی ده. علماء کرامو دا خبرې ټولې ډېرې په تفصیل سره بیان کړې دي چې الله تعالی بني آدم ته څه ډول کرم او تکریم او عزت ورکړی او کرامت یې ورکړی ده.
نو یو خو دا ده چې مخکې تیر سو چې الله تعالی د نورو حیواناتو نه سوا دوی ته یو ښایسته څیره ورکړې ده، قد و قامت یې ورکړې ده، ولاړ قامت یې ورته ورکړې ده او ښایسته بڼه یې ورکړې ده. اندامونه یې ډېر ښکلي اندامونه دي، هر کار پرې باندې کولی شي. نو په دې توګه الله تعالی دوی ته یو ځانګړی کرامت ورکړی ده. دوی په بحر کې او په بر کې، په وچه او په لمده کې دوی ګرځېدلی سي. نور حیوانات د دې وس نه لري چې که د وچې حیوانات وي بیا په بحر و اوبو کې نسي ګرځېدلی، او که د اوبو حیوانات وي هغه بیا په وچه کې نسي ګرځېدلی. نو انسان په خپله واړي له بحرونو کې شپې ورځې کوي. دا اوس خو نن سبا خلک دي په میاشتو میاشتو په سمندرونو، بلکې سمندر په تل کې اوسي او شپې ورځې کوي سره. کاروبار یې په سمندرونو وي، د اوبو په سر وي، د اوبو په سر وي. مونږ یو وخت کې دا د نیل، د مصر نیل به کوته چې هلته پکې به کورنۍ به هملته به یې کشتۍ وي، د کرایي او سیاحتي کشتۍ به وي وړې وړې. نو هملته به یې ښځه هم پکې وه او بچان به یې هم پکې وه، او کاروبار هم هلته و، هملته به شپه ورځ هملته اوسېدل په سیند کې. نو په دې توګه دا انسان ته الله تعالی دا واک، دا قدرت او دا توان ورکړی ده چې هغه هم په بحر کې ګرځېدلی سي، شپې ورځې تېرولی سي، اخوا او دېخوا پکې راتلی شي، تجارت کولی سي. او وچه خو وچه ده، په وچه کې خو اوسېږي، کور جوړوي، باغ جوړوي، ځمکه جوړوي، هر څه پکې کولی سي. نو دا چې انسان ته الله تعالی د نورو حیواناتو یا د نورو مخلوقاتو په خلاف باندې دا واک ورکړی ده چې په وچه او لمده کې واوسېدلی سي، استفاده وکولی سي، ژوند وکولی شي، دا د الله تعالی هغه د کرامت یوه برخه ده. همداسې ورزقناهم من الطیبات، ما روزي ورکړې ده د بني ادمانو ته، من الطیبات، له حلالو له پاکو شیانو څخه ده. لومړی حیوانات یا نور مخلوقات یا حیوانات عموما هغوی اکثره حلال و حرام نه پیژني، پاک و ناپاک نه پیژني. دا نشي کولی چې دا میوه واخلي وی مینځي بیا یې وخوري. هیڅ حیوان به داسې تاسو پیدا نه کوي چې میوه چېرته پیدا کړي او وی سي پاک اوبو باندې ومینځي، پاکه سوتره یې کړي او بیا یې وخوري، لاس ورته ومینځي، خوله ورته ومینځي. نو دا شیان نشته. همداسې اکثره حیوانات چې شی پیدا کړي بس هماغه خوري عملته، کله بڼکو سره وخوري، که مرغه ونی، کله که مهی ونیسي هډوکو سره یې وخوري، نه پاکیي و نه تېنه. یعنی طیبات خوراک یوازې طیب خوراک، سپېڅلی او خوندور او پاکیزه خوراک، دا الله تعالی د بني ادم یو امتیاز او یو فضیلت ورکړی ده. همداسې نور حیوانات یو شی چې ونیسي بس وی خوري، نه پخیي، نه حلالیي، نه پاکیي، نه پرې مالګه او مرچ اچوي په اصطلاح، نه ورسره بادرنګ او رومی یو ځای کې سلاته. داسې د انسان په څېر، انسان خوراک ته څومره سامانې کوي او څومره ترتیبات ورته نیسي. او نن سبا خو متاسفانه چې دا د خوراک قضیه دومره مکلفه شوې ده چې ټول وخت پرې باندې مصرفېږي، دومره خو هم ښه نه ده. خو په هر حال دا د الله تعالی له خوا نه یو ځانګړی امتیاز او غوروالی ده چې انسان ته یې ورکړی ده. انسان خپل ځان ته کښت کوي، پټي کري، نباتات کري او هغه بیا ساتي، پاکوي او خوري. نور د خوراک د ساتلو، د خوراک د ښایسته کولو، د خوراک د ښه کولو ډېرې وسیلې لري. نو ورزقناهم من الطیبات، نو نور مخلوقات دا شیان نه لري، فقط خیټه ډکوي که حلال و که مردار و که پاک و که ناپاک و سره. او یو شی چې پیدا که هماغه شی خوري، ساتي نه څه در یو بل ورسره ملګری کمه. نو داسې وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا، او مونږ دې بني ادمانو ته غوره والی ورکړی ده. على كثير ممن خلقنا، په ډېرو زیاتو له هغو مخلوقاتو نه چې مونږ پیدا کړي دي.
تفضيلا په یو خاص غوروالي سره. نو ځینې علما خو وایي چې دلته په زیاتو مخلوقاتو یقینا انسان غوروالی لري په تمامه معنا سره، د قد قامت له لحاظ نه، د تفکیر له لحاظ نه، خبرو کولو لحاظ نه. ځینې علماو د تکریم د خبرې کول زده کړه، علم زده کول، لیکل کول او بیان کول، چې خبرې کولی سي. نور حیوانات خو خبرې نه کوي او یو بل په خبره نه پوهکوي سره، یعنی یو بل سره کوم د تفهیم کوم هغه افهام او تفهیم کوم هغه نه لري، ده که وسیله نه لري. هسې که په سترګو کې سره پوهیږي او داسې دوه حیوانات سره یو ځای سي، داسې چې سره یو بل ته لاس ورکي او خبرې وکوي او پوښتنه وکوي او ته څوک یې او ته څوک یې، داسې شیان نشته دي. نو خبرې کول دا غټه غټه ده. نطق د انسان له کرامت څخه شمیرل کیږي. او نور حیوانات داسې مسایل نه لري چې فکر وکوي د آینده لپاره، خپل ژوند جوړ کړي، خپل ځان ته ذخیره کړي شیان، کور جوړ کړي. نور حیوانات داسې په دې د انسان په مستوا باندې لري. کیدای شي ځینې حیوانات ځینې ځانګړتیاوې ولري چې انسان به یې هغومره نه لري. مثلا بعضې قوي حیوانات دي، ډېره تیزه منډه کوي، ډېر قوي بدن لري، زمری ده، اس ده، فیل ده مثلا. خو بیا الله تعالی انسان ته د عقل او د تمیز، د تدبیر، د فکر، د تعقل دا امتیازات ورکړي چې هماغه ټول حیوانات به د ده تر په خدمت کې وي او د ته ایل وي سره. نو په دې توګه الله تعالی انسان ته دغسې کرامت ورکړی ده. د کرامت په دې جزئیاتو کې ډېرې خبرې شوي دي. حتی ځینې علما خو لا دا هم وایي چې بني ادم ته الله تعالی په ملایکو هغه ورکړی ده. هغه که څه هم د دې آیت نه خو نه معلومیږي، کیدای شي له نورو آیتونو نه. خو په هر حال په مجموع کې په مخلوقاتو کې انسان ته الله یقینا داسې فضایل ورکړي دي، امتیازات یې ورکړي، غوروالی یې ورکړی ده چې انسان باید هغه ومني او انسان باید له خپل پروردګار، له خپل رب نه د هغه په مقابل کې شکر ادا کړي. انسان جامې اغوندي، ځان ته لباس جوړوي، خیاط ته ځي او لباس جوړول اوس یو غټ د ژوند یوه غټه برخه ګرځېدلې ده چې نور مخلوقات دا شی نه لري د انسان په شکل باندې. همداسې انسان چې دا مال ګټي، کار کوي، تجارت کوي، د مال ګټلو لپاره داسې کارونه چې همیشه ورته مال راسي، پیسې ورته راسي، دا نور حیوان، نور مخلوقات یا نور حیوانات د دې مسایلو نه غدي ده، بې برخې دي او محروم دي. همداسې په خپل اراده سره، په خپل تصمیم سره چې څه غواړي کارونه وکوي، چیرته لاړ سي، چیرته سفر وکوي، هر چیرته تلی سي او له هر څه نه ګټه اخیستلی سي. نو ځینې علماو دا هم ویلي چې د انسان تله تله د دې کرامت یو معنا دا ده چې لاسونو باندې خوراک کوي. او نور حیوانات خو په خوله شی ونیسي، په مغه خوله یې سره سولوي او بل خوا یې راوسولوي، او کله کله په لاسو پښو چې کوم هغه لري، دوه مخکې پښې لري یا دوه لاسه لري، ځینې خو لاسونه هم نه لري، نو په مغه سره په خپلې خولې سره مثلا چرګان دي یا مثلا څلور بول حیوانات دي، غوا، پسه، او هغوی په خوله باندې بس مستقیما غاړه ټټه کړي او په خوله باندې سره لګیایي. نو دا یو ځانګړی فضیلت ده چې الله تعالی انسان ته، انسان کینی، ښایسته کاسه په مخ کې کیږدي، قاب کې ډوډۍ واچوي، ډوډۍ ورسره یې بس په خپل لاس باندې، په ښي لاس باندې ورو یې خپلې خولې ته پورته کړي. دا بالکل هغه ده، یو شرف ده او یو کرامت ده چې الله تعالی انسان ته ورکړی ده، چې لاسونه یې ورکړي دي، په ګوتو باندې لګیایي، خوراک کوي سره. کیدای شي د کاشوغې باندې خوراک هم په ګوتو نیول کېږي، کاشوغه یا چاقو نیول کېږي، یا په کاشوغ پنجه چې ورته وایي. نو خپله مستقیما په ګوتو خوراک کول ده، نیغ په نیغه مخامخ، نو دا د انسان له دغو هغو نه شمیرل سوی ده.
د انسان له دي کرامات نه چې الله تعالی دته هغه ورکړی ده، د دې ته غوروالی او دته یو عزتمندي ورکړی ده. او ځینې علما ولا دا خبره هم کړې ده چې انسان ته الله تعالی نارینه ته یې ښایسته برید ورکړي، ګیره یې ورکړی ده، ښایسته برید لري، او ښځو ته یې ښایسته ویښتان ورکړي دي چې د نورو حیواناتو داسې هغه په څه ترمنځ داسې شیان نشته دي. نو په دې توګه الله تعالی بني آدم ته کرامت او شرف ورکړی ده. او ځینې نور شرعي مسائل دي چې د انسان غوښه حرامه ګرځولې ده، انساني کرامت ولو که کافر وي، ولو که هر څوک وي، د انسان عرض ابرو دا حرمت لري، د هغه وینه تویول، د هغه غوښه خوراک، د هغه ژوندی او مړی باید محترم او په درنښت سره ورسره تعامل وسي. نو دا د بله خبره وه چې دویم هغه غورهوالی و چې الله تعالی انسان ته ورکړی ده. الله تعالی دې مونږ ته د دې توفیق راکړي چې مونږ د دې تکریم حق ادا کړو. دا د الله تعالی احسان په ځان باندې همیشه یاد ولرو. د یو ستر نعمت ده چې الله تعالی مونږ سره کړی ده، او د دې په مقابل کې د الله تعالی صحیح بندګان اوسیږو. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.